پرون می دیو دیو میکپی مولا خبری آوره دی میکپی دارو مال او بریتونا خکلی خریلی ملګرو مفتی منو شاکر صاحب د شیخ ابو حسن په حواله سره خبرې کړې دي. آیا دا خبر ټیک دی یا غلط دی؟ ملګرو ویډیو بسر شیر کوي. د ویډیو کولو یو مقصد صرف زما ملګرو د ویډیو مقصد صرف زما دا دی چې مفتی ندیم صاحب ویلو چې ما سره دی مفتی شاکر صاحب کینی مناظره تا نو مفتی منیر شاکر صاحب و چې زه د غټو مولیانو سره به مناظره ته کینم زه د وړو مولیانو سره بالکل نه کینم. نو آیا چې څومره غټ مولیان دي زر تر زره دی مفتی منیر شاکر صاحب سره آمنه سامنه کینی چې دا مسله ختم شي ځکه چې په مسلمانانو کې نن سبا کومه غلط فهمي سټارټ تا نو هغه تاسو وینې هغه زه وینم. که دا ویډیو زه نه شیر کوم نو دا د مفتی منیر شاکر صاحب د پیج نه پخپله شیر کیږي او هغه شیر کوي ټول خلک یې شیر کوي. نو زما د شیر کولو مقصد صرف دا دی چې مسلمانانو ته غلط څه ونه رسي. آیا څوک ټیک ته څوک غلط دي نو مولیان صاحبان دې برای مهرباني وکړي چې په دې باندې د رڼا واچي د مفتی منیر شاکر صاحب سره په دې باندې مناظرې ته کینی چې آیا څه ټیک دي او څه غلط دي. راځي ملګرو ما سره په دې ویډیو کې وګوره چې څه ویلې دي. پرون می دیو میکپی مولا خبرې اورې دی میکپی دارو مال او بریتونا خکلی خریلی بیده بیماف ناغا وی انا لله و انا الیه راجعون. آغا وی چه گورا قرآن کی راغلی دی کنا اطیع الله و اطیع الرسول چه در رسول مانا و مولا صاحب نتو سپر پا دیم نای پوش اطیع الرسول مانا سر و مولا صاحب رب تو گورا قوم معاف کا بس نور دل کے مٹنگ و حق و منا کمزے تدیو رسول مسلمان یو نیم عرب مسلمانان دی خود دوم رغنی یهود مقابل کولے ملا سے بیجے تتاو رسول یو نیم عرب صد پاس مسلمانان دی ڈلی جوڑی گی دا جہاد پنم دا جہادی گروپ دا جہادی گروپ دا جہادی گروپ د جهادي ګروپونه جوړیږي مړی پخپل مینس کی کوي یهودو نسوارا وجلې ته په دې تیرا سده کې ستا د رب باندې قسمی ملا صاحب قوم باندې رحم وکا په قوم رحم وکا دیار لسو سده پرېږدا هغې له به د خیر د عقل نه رسي تاریخ نه به نوې خبر کنی صرف د امام ابو حنیفه او د امام شافی د امام مالک په اختلاف د مذهبونو په اختلاف باندې عراق و گرد و نواح کې لکونه مړي شوي دي لکونه. امام صاحب مذهب حق دی بل به د شافی هله حق دی په دې څومره مړي شوي دي تاریخ لږ پړاو که ملا صاحب. خیر د مشر ملا نه پوښتنه وکړه او دا مڑی لا تر او سروان دی دی تیرا سا دے کے ملا صاحب دا اوس چه کم روان دا 1400 نپس 2000 نپس دا عیسوی یو اشتما سا دے او دا ہجری پنزلسما سا دے. صرف پا دے نظر واچوا وہ گورا چه منگ یہود نسوارا دیر وجلی دی کمنگ پل منز کی دیر وجلی دی کم گروپ تی جوڑی گی بل گروپ بولی اللہ دائیو ویشتو اللہ دائیو ویشتو دائیو ویشتو دائیو ویشتو دائیو ویشتو دائیو ویشتو لگ مفہوم باندی خمولا صاحب جان پوئی کیا کرنے پتا خود قوم دیر پیسہ لگی دلی دلی سعودی پوری منگ لی گلے من قوم لی گلے دا برا رومانم در تا قوم آغستے دے دا میک اپ چی کئی دا سمانم در تا دخ قوم آغستے دے چی دا کم قوم گمرا کئی او دا کما دویم خزه دی چی کڑی دا دام دی دا قوم لور کڑی دا تالا امی در لگلی و چی قرآن ور تا و خیطا پی مین شوی نکاخ دکڑا زانگا. مولا صاحب دا طول هر چی چی تا کئی دا پا دین پا ناما کئی تالا در لگلی و چی قرآن ور تا و خیطا تا پی مین شوی زان لدی نکاخ تا پا دنیا کی پا برقه کی پتخ کلی خزه پی جانی
او په قران کې د ښکاره آیت تطیع الله و تطیع رسول باندې نه پویږي. زمون کلی کې یو ساده سړی و، اوس مړ دی، الله دې وبخښي، ده اوس مړ شو. هغه بوډا شوی و خو پلار یې ورته واده نه کو، او پلار یې د مچو کار کوو. پخوانی مچی نه وي چې چېرته اوبو ته کښېنه نو مچی به د اوبو نه پاڅېده، ده به بیا څارله چې د پړقې کم خوا لاړو. مچی خو ډېره لرې ځي، نو ده به ځای معلوم که چا هغه پلني طرف ته لاړه، بیا به یې هغې پسې کوج ولګوه، مچی به یې را پیدا کړي. و دا زوی بوډا شوی و، ساده و، وادې وته نه کو. نو چا ورته ووي چې پلنکي خانه دا پلار دې دله واده نه کوي، هغه به ورته هغه به کنځلې کولې، خو زه په ممبر نه شم کوی، خو سیا مثال یې دله بیان. هغه به وی چې زما د پلار دې خدای داسې داسې وکړي، د سیرې په خوا کې مچۍ ویني، سیره ډېر لرې ځای و، سیرې کې مچۍ ویني خو د ځان لاندې پلانکي خان نه ویني چې ښځه یې نشته. ملا صاحبه برقه کې دننه ښځه ویني، خوښه کړې دې ده، نکاح دې هم کړه. برقه کې دننه، په کوټه کې دننه، مدرسه کې دننه ښکلې جنې ویني، نکاح کړې دې ده. وطیع الرسول معنا دې اوسه پورې نه ده زده کړې. دا طیع الرسول په نامه باندې پیغمبر نه خدای جوړی، چې کنی دا څه دین د الله دی او څه د رسول الله دی. تاسو د رسول الله په نامه چې کوم دین ایرانیانو یا چا جوړ کړی دی، دا دې دا خلق ومني. نه نه، طیع الرسول دا معنی نه ده، دا طیع الرسول دا معنی ده. پښتو کې به مثال درکړه مولانا صاحب، برقې ډېرې مه څاره، قرآن وڅاره. افلا یتدبرون القرآن، قرآن وای ما کې فکر کوه، ته برقو کې فکر کوې ځکه خطا شوې. افلا یتدبرون القرآن، تدبر وکړه. د دا دې داسې مثال دی لکه زه چې دا ماشوم ته خط ورکم او په دې کې ولیکم زما یو نوکر دی یا زما خاندان دی یا زما یو ملګری دی، هغه ته ولیکم چې دې ماشوم ته 2 لاکه روپۍ ورکا. په خبره پوهیږي؟ دا ماشوم زما د طرفه درغلی دی، زه منیر شاکر یم، دا زما د طرفه درغلی دی، دله 2 لاکه روپۍ ورکا. نو چې دی کله تاله درغی، ته زما خطابېدار یې، ته زما خطابېدار یې، زما په نوم کروڑ روپۍ هم ورکوې، خو شک دی په دې ماشوم دی چې ده تاله کله پرچه وښوده، نو ته دا ماشوم ته ګورې، بیا پرچې ته ګورې. بچو ته چا رالېږلی؟ دی درته وایي چې ګورې نه لیکلي دي زه مفتي منیر شاکر رالېږلی یم. مفتي منیر شاکر تا لیدلی دی؟ څنګه سړی دی؟ ګیره شته؟ ته شکی پالک باندې کن هلکه جواب خورا کوي. شکی په چا شکی؟ ما باندې خو دې څه شک نشته، ما خو ته مشر ګڼې، زما خبرم منې، مالا احترام هم لرې، خو شک دې دا دی چې دا ماشوم چېرته بل چا نه وي رالېږلی. دې ماشوم ته دا پرچه بل چا نه وي ورکړي، د مفتي صاحب دا دستخط بل چا نه وي کړی. نو ما له ټېلیفون وکې، یاره مفتي صاحب دا ماشوم پلانکي خان نامه ده، زه ته چاو ده خبره ومنه، ده خبره ومنه. د دې دا مطلب ده چې کنی دی چې څه وایي که ځان نه وایي که څه وي هغه وکړه. د دې دا معنی ده، د دې معنی دا ده چې دله ما کم څه ورکړي دي هغه زما د طرفه دي، دی د ده خبره ومنه، د سره چې کم چټ دی هغه زما دی. تصدیق صرف د څه شي وشه؟ د چټ تصدیق وشه. پیغمبر ته الله قرآن ورکړی دی، د خلقو شک دی چې دا یې ځان نه جوړ کړی دی. خلق وای انما انت مفتر، ته خو ځان نه خبرې جوړوي پیغمبر علیه عیاذ بالله. یهود وې، نسوارا وې، مشرکین وې، دا چا پوی کړی دی؟ دا چا رالېږلی دی؟ مړه د ده مازغو کار پرېښی دی، دا ځان نه خبرې کوي، دا مفتری دی، العیاذ بالله کذاب دی، ده باندې سحر شوی دی، ده باندې جادو شوی دی، ده سره فراډ شوی دی. خلق کنفیوز دی چې دا دی څه وایي، دا ده چې څه راوړي دي، څه شی راوړی دی؟ صرف قرآن، قرآن نه، صرف قرآن.
خلقو دا شک دے چی دا اللہ ورکڑے وے کدا رشتیا اس چرت دا سڑے العیاذ باللہ جان نخنوئی اللہ اعلان کاتی اللہ و اتی الرسول اے خلقا زما او منے او زما د قاصد او منے دا ٹکوائی چی دا قرآن چارا کڑے دے دا مانا دا مولانا سر برقه کی دننا برقه کی دننا خزا گوری او سیری کی مچه گوری مخامخ قرآن کی آیت باندی پویگی یه رسی چل دی دا ایرانیانو دا لیکلی دی چه دی آیت دا مانه دا منگ پا ایرانیانو ایمان نده راوڑه تبری لیکلی دی منگ تبری باندی ایمان نده راوڑه روح المانی باندی نده راوڑه د مفتی شفیع صاحب په تفسیر مو ایمان نه دی راوړی د غلام الله خان په تفسیر مو ایمان نه دی راوړی د دیوبند په تفسیر مو ایمان نه دی راوړی مونږ ایمان په چا راوړی دی او د الله په کتاب بس اطیع الله و اطیع الرسول دا معنا چې زما پیغمبر ټیک وایي دا ما لېږلی دی زما پیغمبر ومنه ما ورته ویلی دی زما پیغمبر ومنه شی بالکل کار رسولی دی زما پیغمبر ومنه دے دروغ زما پیغمبر ومنه دے زما په خبرو کې د بل چا خبرې خپلم پکې نه نه باسي